السلام عليكم. نن زمو ټول کلیوالو یو ونډه کړی دا یو ګیدرینګ شوی دی. جمعې ورځ باندې ټول فری وو. موږ وی راځئ چې یو پروګرام ارینج کړو چې ټول په یو ځای شو یو ګیدرینګ وکړو. نو یو شارټ شارټ کلپس به ریکارډ کوو او ستاسو سره به شریکو. امید لرم چې تاسو به ویډیو خوښه شي. دا کوم توازګار کې له خوشاله کا دا به یوټیوب نه کړګا دا به کوم راځم ته به راځي.